څه په زورور واورېدلی یم ما باندې ځان مني خو ما نه مني یو منیر یوه جبه او یو انکار نه مني چې نه مني بیا نه مني دغه څو نور شعرونه چې زخمونه ډېر شي ټکور پاتې نه شي کور چې بې موره شي کور پاتې نه شي رور چې د رور وي نو روري یې بوله رور چې د ښځې وشي رور پاتې نه شي تا نه ځان ورک دی زه دې نشم موندی دا تعلقات به مو نور پاتې نه شي د مړوندونو زور دې اوبه شو وړې د بنګړو شور به د شور پاتې نه شي تا نه بدل به وي څوک بل به وي خو دا لیونی به سرتور پاتې نه شي مخامخ مه راځه لالیه په شا پرېنوځم دا ټوکې مه کوه سړیه رښتیا پرېنوځم د لمدو خټو خو متل دی لږې اوبه داروي لکه د خوار غنم په لږه هوا پرېنوځم د لمدو خټو خو متل دی لږې اوبه داروي لکه د خوار غنم په لږې هوا پرېنوځم که راغورځی مې نو له غره مې راوغورځوه پروردګاره له نظره د چا پرېنوځم دغه یو نظم درته وایم یوه پیغله خپل چنګول له ډېره لویه حوصله ورکوي مسافر دی وایي چې پیغله پوښتنه واوره غوږ کښېږده قیصه واوره خط چنګول ته څه لیکي خال پکې د زړه لیکي زه له خیره ښه یمه سم د مور او پلار دي وروڼه د خدای ښه ساته ښه مې تابعدار دي خویندې دې هوښیارې دي شکر دی په لارې دي هېڅ ارمانې مه کوه کلی زړې لارې دي غم زما بې غمه شه یمه دې په تمه شه هغسې مین اوسه یاره مطمئن اوسه غنې په دیوال ساتم ستا د عزت خیال ساتم تور سپین پتسور نور دا تور ویښته کا د کلي کور غمونه مه کا زه در سره یم زړه ښه کا مسافري په نره وکه زه پوښتنه یم په نامه دې ناسته یمه زه مننه زه پوښتنې ادې روزلی یمه زه پوښتنې ادې روزلی یمه زه د یو چا غوندې رزیل نه یمه د خدای په رحم به جنت ته ځمه که په عمل شو نو قابل نه یمه ما نه د مکر جړه چرته کېږي زه سمولا طارق جمیل نه یمه ما نه د مکر جړه چرته کېږي زه سمولا طارق جمیل نه یمه او دغه یو غزل درته نوی وایم چې سر په څه سودا یمه کاڼو ته لګیا یمه ځان به په چا ووژنم سپینې سپینې وایمه سر په څه سودا یمه کاڼو ته لګیا یمه ځان به په چا ووژنم سپینې سپینې وایمه چغې وهم چرته یې غږ وکړه چې دا یمه ټوکې د تلو مه کوه مړ به په رښتیا یمه تور زما د سترګو دی زه د منیر سا یمه بې نشې نشه یمه ستا په تماشه یمه ډېر درپسې یم خفه لږ درنه خفه یمه ته به بدل شوی یې زه ګورې هغه یمه ای های نو مین دې کړم او که نه ساده یمه ستا په سر شرطونه ږدم زه هم عجیبه یمه لر لځې که بر لځې زه به در سره یمه